أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله عالم دے پمانا دی حروفو. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله موجود ذات دے. الله وحده لا شريك له ذات دے. یا الله لا يقدع عبادت ذات دے. لا الہ نشت دے لائق دا عبادت الا ہوا مگر دق اللہ دے. الحیو چھ ہمیشہ جوندے دے. القیوم او ہمیشہ قائم دے او قائمون کے دے دی طول نظام دا کائنات نظام دا عالم لرا. یا القیوم سنبالون کے دے دی طول نظام لرا. یا تدبیر کون کے دے مدبر ذات دے. نزل علیک الکتاب نازل کرے دے اللہ تعالیٰ پتا باندے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم الکتاب کتاب قرآن پاک لرا. بالحق پا حق سرا یا دا اظہار دا حق دبارا یا داسی کتاب چی مشتمل دے پا حق مضامینو باندے پا ٹک ٹاک مضمونو باندے. مصدقا لما بین یدیہ تصدیق کون کے دے دا کتاب دا ہاغی سچ مخی دا دینو. وانزل التوراة والانجیل او نازل کری اللہ تعالی تورات لرا و انجیل کتاب لرا. من قبل مخی دا دی قرآن پاکنا هدى للناس چو هغا ہدایت دا پارا دا خلقو لار خلقو تخود لنیغا. وانزل الفرقان او نازل کرے دے اللہ تعالی قرآن پاک لرا هاغا قرآن پاک چی فرق را وستون کے دے پا منز دا حق او دا باطل کی جدا جدا کون کے دے حق لرا و باطل لرا. ان الذين كفروا بآيات الله بشک هغ کسان چو کفر کړي دے په آیاتونو د الله لهم عذاب شدید وی بد دوی د پارا عذاب سخت. والله عزیز ذو انتقام او دے اللہ تعالی غالب زورور ذات ذو انتقام او خاوند بدلے. ان اللہ بیشک اللہ تعالی ہاغ ذات دے لا یخفا علیہ شیئن چن پٹیگی پدقی دے اللہ باندے ہس یوسیز فی الارض پزمک کی ولا فی السماء او نپ اسمان کی. والذی دا اللہ غزات دے یصورکم چی صورت در کوي تاسو تا تصویر در کوي تاسو تا فی الارحام پر رحیمونو د میندو کې کیف یشاء چی سرنگی خوخشی. لا الہ نشت دے لائق دا عبادت حصوک الا هو العزیز الحکیم بغیر دا دغی اللہ نا چی غالب دے او حکمتن والدے. هو الذی دا اللہ غزات دے انزل علیک الکتاب چی نازل کڑے دے پتابان دی کتاب منہ آیات محکمات دی بازی دا دینا آیاتنا محکمات واضحہ ہن ام الکتاب چی دغ واضح آیاتنا دی بنیاد دا کتاب اصل دا کتاب. و اخر متشابہات او نور سا آیاتنا دی متشابہات یعنی جداغی مطلب او حقیقی معنی اللہ نہ بغیر ہی چاہتا معلوم نہ پٹا دا. و اخر او نور آیاتنا دی متشابہات اغا پٹو مطلبون والا پٹو معنو والا.
فاما الذين في قلوبهم پس هاغه کسان چې دې په زړونو د هغوی کې زیغ کوږوالی فیتبعون پس دوی تابعداري کوي دوی ورپسې کیږي ما د هغې آیاتونو پسې تشابه منه چې هغه متشابه دي د دې قرآن پاک نه یعنی معنی پټي دي د هغې ابتغاء الفتنه د پاره د تلاش کولو د لټولو د فتنې او د ورانی او د خپل خواهش پوره کولو وابتغاء تأویله او د پاره د طلب کولو د تلاش کولو داغه مطلب د هغې د مراد د هغې وما يعلم تاويله الا الله او نپیجنی اغا حقیقی معنی د دغی آیاتونو بغیر د الله نه هیڅوک والراسخون فی العلم او هاغه کسان چې مضبوط دي هغی په علم کې یقولون وای هغی آمنا به من ایمان راوړې پدې کل من عند ربنا دا ټول آیاتونه که محکمات دي که متشابهات دي د جانب د رب زمونږ وما يذكر الا اولو الالباب او نصیحت نه قبلوي مگر خاوندان د عقلونو ربنا ای زمونږ ربا لا تزغ قلوبنا مکه کوي زړونو زمونږ لرا بعد اذ هدیتنا وروستو د دې نه چې تا هدایت کړی دی مونږ ته ای الله وهب لنا او راکړي مونږ ته من لدنک د خپل طرفنا رحمتا رحمت په دنیا او په آخرت کې انک انت الوهاب بشک تی بشک صرف تی اے اللہ ورکون کے د هر چیز د هر خیر ربنا اے زمونږ ربا انک جامع الناس بشک تی جمع کون کے خلق لرا لیوم هاغ ورزتا لا ریب فیه چې نشته د هیڅ شک په هغې کې ان الله لا يخلف الميعاد بشک الله تعالی خلاف نکوي داغه وعده خپلنا